د بلخ ولایت یو صنعتکار شاوخوا 200,000 امریکایي ډالرو په پانګونې سره په دغه ولایت کې د ډوډۍ پخولو د شنو او د گازو بالونونو د تولید کارخونه جوړه کړې ده. $200,000 سرمایه‌گذاری کردیم و اینجا 25 نفر داخل به بخش تولیدات داشهای گازی و چاه‌گاز، کولر و بالون و هر چیزی که سفارشی باشه ما اینجا مصرف کار هستیم و 5 نفر هم به بیرون از شرکت به حساب مارکتینگ دیگه ها مصرف کار هستن. جمله ما اینجا 30 نفر مصرف کار هستیم. د یادې کارخونې مدیر زیاتوي چې هېواد ته د ورته توکو واردول د تولیدونکو پر وړاندې له مهمو ستونزو څخه بلل کیږي. مشابه از تولیدات ما یا دیگر دوستای ما که از بیرون میاد باید جلوازی گرفته شود بابت از اینکه ما میتوانیم، چون کارگر داریم، انجینرهای خوب داریم، مسئول داریم، ما میتونیم خودکفا شدیم. فضل خدا فابریکا زیاد است. یو شمیر هغه کسان چې په دې کارخونه کې کار کوي شته شرایط د کار لپاره ښه زمینه ګڼي او له نورو سوداګرو څخه غواړي چې په هیواد کې پانګونه وکړي ترڅو د بیکارۍ له امله له هیواد څخه د ځوانانو د وتلو مخه ونیول شي. از تاجران ملی خواهشمندم که تا اینکه سرمایه خود را بیرون از افغانستان بکشن و در اونجا سرمایه‌گذاری کنن، بهتر از در خود افغانستان بیان سرمایه‌گذاری کنن تا جوانایی که بیکار هستند و جوانایی که از افغانستان به خاطر بیکاری فرار میکنن در اینجا کار کنن. بسیار ابراز خرسندی میکنیم که در وطن خود امرار معاش میکنه. اولاد و فرزند ما از اینجا یک لقمه نان حلال که به دست آوردیم از او استفاده میکنیم. تاجرایی که بیرون از افغانستان است باید سرمایه گذاری به اینجا بکند که تا ما جوانا زمین مساعد کار شود، جوانا از افغانستان بیرون نرود به خاطر کار و بار، تا بتانیم در خود افغانستان کار و زحمت خود را بکشیم. باید وویل شي چې د افغانستان د اسلامي امارت له بریا وروسته د بلخ ولایت چارواکو او صنعتکارانو تل هڅه کړې ترڅو د منل شوو معیارونو پر اساس د تولید بهیر دوام ولري.